مینوال ترې خوند واخلي او د اشنا صاحب د کتاب نه خبر شي چې آیا دې کې څومره هیرې دي دننه. مهرباني زه به د دې بیک ټایټل دا شعرونه چې کوم دي د دې دا بالکل ارشاد ارشاد دغه پوره غزل چونکې زوړ غزل هم دی، بهرحال ملګرو سره شریک هم دی، خو ملګرو لپاره زوړ نه دی. ځینې شعرونه به داسې وي چې هغه به پکې مخکې نه وي ویلی شوي، ځکه چې ډېر اوږد ماته اوس ښکاري دا غزل چې د بلا خلکو له زړګو ورته کینې نه وځي، د بلا خلکو له زړګو ورته کینې نه وځي، خو د رښتیا ویلو خوی له آینې نه وځي. ډېر حد دی. مننه. د بلا خلکو له زړګو ورته کینې نه وځي، خو د رښتیا ویلو خوی له آینې نه وځي. د بت شکن په نوم مې ټوله دنیا پیژني خو د بت شکن په نوم مې ټوله دنیا پیژني خو هغه یو بت مې د مین زړه له کعبې نه وځي. ډېره لا یو ځل بیا مننه. د بت شکن په نوم مې ټوله دنیا پیژني خو هغه یو بت مې د مین زړه له کعبې نه وځي. او تر مولا بانګه یې په دې ځان سره پاتې کړمه چې ډېر په ناز به یې ویل چې څوک د شپې نه وځي. تر مولا بانګه یې په دې ځان سره پاتې کړمه چې ډېر په ناز به یې ویل چې څوک د شپې نه وځي. او څه ډک جامونه څه ستونه د میخوارو سترګو په داسې حال خو قاضي هم له میکدې نه وځي. مننه. او وړاندې شعر چې ستا د خالونو د جبین او د قامت تصور، ستا د خالونو د جبین او د قامت تصور، ستوري سپوږمۍ چینار زما له قافیې نه وځي. مننه. ستا د خالونو د جبین او د قامت تصور، ستوري سپوږمۍ چینار زما له قافیې نه وځي. او زما په شونډو کې هم غږ د یا قربان شهید شو، زما په شونډو کې هم غږ د یا قربان شهید شو. ستا هم له شونډو نه ورتې ټپې نه وځي. مننه. او وړاندې شعر د شاداب صاحب چې د جانان څنګ کې په کلونو سړی پوهه نشي، د جانان څنګ کې په کلونو سړی پوهه نشي، دا ورځې څومره بې جانانه شي اوږدې نه وځي. او وړاندې شعر دی چې خاپیرۍ مړې دي منګي مات دي چینارونه سوي، خاپیرۍ مړې دي منګي مات دي چینارونه سوي، کلونه کېږي په دې غرونو کې چینې نه وځي. مننه. او زما د فن سبب په ما باندې غالب دومره دی، زما د فن سبب په ما باندې غالب دومره دی، چې د غزل نه خط و خال مې د هغې نه وځي. او دغه سړی هسې د خپل ځان سره ظلم کوي، دغه سړی هسې د خپل ځان سره ظلم کوي، دغه سړی چې د انا له دایرې نه وځي. دغه سړی هسې د خپل ځان سره ظلم کوي، دغه سړی چې د انا له دایرې نه وځي. او اشنا زمونږ قصه د ډېرو په خوله شوې ده اوس، اشنا زمونږ قصه د ډېرو په خوله شوې ده اوس، اشنا زمونږ نه اوس د ډېرو خلکو خولې نه وځي. ډېر زبردست. اشنا صاحب واقعي ډېرې ښایسته غزلې پکې دي. او موږ اشنا صاحب نه فرمایش کوو د نظم چې هغه په دې کتاب کې یو د هغه د خوښې نظم او د هغوی نه اورېدل غواړو. اشنا صاحب نظم پکې تاسو راواړوئ چې کوم ستاسو د خوښ وي. مهرباني بس ایسته سیده پکې راواوښتو، بس زه به همدغه شریک کړمه چې دغه سرلیک دی غږ چې د ژوند د لارې د سفر ملګرو، یا سندرغاړو نغمهګر ملګرو، یا خاوندانو د هنر ملګرو، یا قلمکارو بختور ملګرو، قام له مو زیری د سبا راوړئ، دې تورتمونو له رڼا راوړئ. تیارې د جهل ختمول غواړي، تیارې د جهل ختمول غواړي، شمع د علم بلول غواړي، قام اتفاق ته رابلل غواړي، ولس منزل پله بوتلل غواړي، د ځان ځانۍ علاج کول پکار دي، ولس په دغه پوهول پکار دي.
او وړاندې باندې چې لږ د نشو او تماشو نه وځو، د تورو زلفو د تیارو نه وځو، د پانزیبونو او بنګړو نه وځو، لږ د سازونو او نغمو نه وځو، د وطن ناوې مو زخمي پرته ده، دغه به کیږي زندګي پرته ده. وړاندې باندې شاداب صاحب چې دلته تدریس د ورورولۍ په کار دی، دلته تدریس د ورورولۍ په کار دی، دلته نفرت له ځانځانۍ په کار دی، دهقان ته غږ د خپلواکۍ په کار دی، څه بندوبست یې د سیالۍ په کار دی، نور به دهقان ته خپل منزل ورښایو، لږ څه هنر به د مزل ورښایو. زبردست. او وړاندې باندې چې یه په قلم باندې مین ملګرو، د مینې امن ارمانجن ملګرو، یه بلبلانو د چمن ملګرو، د دې اولس په دړ دړمن ملګرو، زوی چې اولس ته حوصله ورکړو، ورته احساس د ژوندانه ورکړو. د خپله خاوره به آباده ساتو، د خپله خاوره به آزاده ساتو، دا به د هر چا د بیداده ساتو، په محبت به یې آباده ساتو، دا به په امن له فساده ساتو، دغه ملاتړ لره تیار کړئ ولس، لږ د غفلت نه را بیدار کړئ ولس. او اخري بند شاداب صاحب چې دلته کې پت بیدارول غواړي، دلته کې پت بیدارول غواړي، دلته پښتو سینګارول غواړي، دلته غیرت را لړزول غواړي، دلته وفا ته ملا تړل غواړي، اوس د قلم په وسله جنگ په کار دی، اشنا په خپله خاوره ننګ په کار دی. ډېر زبردست اشنا صاحب، واقعي خبره ده چې په غزل او په دې کلام او په نظم کې کومه سیمه کې چې اوسي باجوړ سیمه کې، نو هلته حالات راغلي او د هغه نه متاثره شوی دی، ډېر څه پکې دي، ډېر څه ویل غواړي، خو آیا داسې څوک شته چې دا واوري؟ آیا داسې څوک شته چې دا غږ مخکې بوزي مشرانو ته؟ او اشنا صاحب همدا خبره کوي چې اوس قلم راغیستل پکار دی، ټوپک خوستل پکار دي، هغه د مینې محبت او د امن تدریس ورکوي په دې خپلو شعرونو کې. اشنا صاحب راځو ستاسو کتاب طرف ته. اشنا صاحب تاسو په کتاب کې کومې غزلې یا د غزل او د نظم نه نور کوم یو صنف څېړلی دی؟ په دې کې ټپایزې هم شته دی، په دې کې چېرته قطعې هم دوه درې څلور به وي پکې، د هغې نه علاوه په دې کې ترجمې هم شته دی، مطلب د اردو نه ترجمه شوی یو نظم، د اختر شیرانی صاحب یو نظم ترجمه شوی دی، دام پکې دی، ځینې شعرونه د اردو نه ترجمه شوي دي د استفادې په توګه باندې، نو هغه هم پکې دي. څه اشنا صاحب ورځو تاسو کتاب خلاص کوئ او ټپایزو ته لاړ شئ، بیا راځو چې ټپایزې ملګري ډېر خوښوي. بالکل، ولې نه، ټپایزې زما په کتاب کې ډېرې کمې دي، البته یو وضاحت ضرور کوم چې یو سړی ټپایزې لیکي نو لږې ولې لیکي، د هغې وجه دا ده چې ما ډومبۍ ټپایزه ډېره خوښه وه لیکله مې، خو د وروسته د څه ټایم نه بعد زما ذهن ته دا راله چې د ټپې وجود چې کوم زور لري نو هغه په دې وړوکي وجود باندې لري، چې د دې وجود غټ شي نو بیا هغه خوند پاتې نه شي. نو د شمار ټپایزې دي، یو څو به تاسو ته ووایم چې مسته د ګلو ګجرې غواړي، مسته د ګلو ګجرې غواړي، د کشمالو منجلې غواړي، په غریبۍ کې مزې غواړي، او مور یې په چم کې شوملې غواړي، لور یې د لارې میلمانه راستنوینه. مننه. چې ښکلاګانې پرې ورېږي، چې ګلابونه ترې شرمېږي، سپوږمۍ چې هم ورته پسخېږي، چې مازدیګر پرې ښایسته کېږي، هغې جینۍ له مور منګی نه ورکوینه. او یو ټپایزه نیمه بله چې جانانه ورځ په ورځ زیړېږم، هر وخت په تا پسې ژړېږم، اوس چې په هره خوا تېرېږم، په لاره ځم ټوله شړنګېږم، ستا د تهمت زنځیر په غاړه ګرځومه. او د خپل ماضي په لورې بیایه، خپلې ملالې ورته ستایه، خپل شهیدان ورته ورخایه، د لښکرونو ملک ته وایه، په مړو موړ شوې که لا نور کوې جنګونه. او دغه بیا اخیری کو چې یارې وطن ته پستانه شو، د حسن نور یې راښکاره شو، رنګ یې د ګل غوندې تازه شو، د لیونۍ ارمان پوره شو، په لاره ځي په کاڼو ولي زیارتونه. د پیغام په توګه به یو شعر شریک کړمه چې د مینې هنر زده کوي، دا منم چې نور هم ښه دي، د مینې هنر زده کوي، دا منم چې نور هم ښه دي،
خو ژوند ګورې بغیر له دې هنره نه وځي او هغه خلک په ژوند کې کله هم نه خرابیږي هغه خلک په ژوند کې کله هم نه خرابیږي اشنا د چا چې خپې د خپل څادره نه وځي. ډېره مننه. بالکل خو اشنا صاحب به تاسو پیغام خبره وکړه او بالکل پیغام خو به موږ غواړو چې ستاسو نه پیغام هم راواخلو. تاسو به د کاریز ټي وي مینوالو ته څه پیغام خپرول غواړئ؟ دغه پیغام چې څنګه په شعر کې وویلو چې باید مینه وکړو، د نفرتونو نه څه نه جوړیږي، انساني احترام په ځای کړو، د یو بل قدر وکړو، یو بل له فاصله ورکړو، یو بل له ځای ورکړو او د نفرتونو، کینو، بغضونو، د یو بل خپېوالو د دې نه ځان وساتو. زما په خیال سه چې محبت د انسان د تمامي ناجوړو، که هغه سماجي دي، که هغه جسماني دي او که هغه ذهني دي، د دې ټولو بیمارو د ټولو علاج دی، د تریاق غوندې کار کوي. نو زما به همدغه پیغام د کاریز مینوالو ته هم، د کاریز په شیشه کتونکو ټولو ته به زما دغه پیغام چې محبت عام کوي او نفرت له په مرۍ لاس کېږدئ.